वहीवा नस्ल अवलना पागल नुमान वदस्ता गटो गटो स्तर गोस पागल क्रम شمس زمان چه شاعری په دنیا کې دیوانه مروت یا دیوانه شاعر په نام یادیږي هغه تعلق د لکی مروت لري پرتی سیمه تا جوړ سره دی دیوانه شاعر یوازې د لکی مروت په نامړو شاعرانو کې شمار نه دی بلکې د ټولې دنیا پښتنو شاعرانو کې اوچت مقام لري دیوانه شاعر تر اوسه اته کتابونه چاپ شوي دي چې هغه کې اسرار جنون رومان د مینې ښکلا مجازخانه سری لمبی، لالون پیروک، احساس او پاک مینه شامل دی او بیشمار کلام چاپ کولو تا ارتیا لری. دیوانه شاعر مالی حالات دیر خ ندی چه کتاب چاپ ری ولی ورسرا دسو کتابونو نظمونو او غزل پرتی دی وی کچوک داس کس مندکی چه هغا سرا کتاب چاپ کولو که مدد وکی نو هغا باورتا انکار نوکی. دیوانه شاعر اوس ډیر معذور شوی دی خو اوس هم د غزل شوق لري چې ټایم ورته میلاو شي نو شعر لیکي او کله کله غزل ویلو کوشش کوي په ښکلې خوی کې ځان ته ورکړو ځیم محبت زما ایمان ته ورکړو ځیم زای په زای په کې مکین د تا دوستان دي د ښکلو بیابان ته ورکړو ځیم په اتلس زره کامه مخلوقات کې تا د لویې انسان ته ورکړو ځیم سرګور یم خو کرکرې په دیوال کړم جب فراق تیرے زران میں نظر کم دے دیوانہ ایم کو بے لار قدم نگدم پل عیدتنا رات و وزن کے غر کم دے دیوانہ مروت زوی وائی پخپل پلار فخر کوی چھ دا پشتو ادب خدمت کرے دے ما پلار دی پشتو ادب دیر خدمت کرے دا ما پلار شایری دیر خلق پخیی دیوانه شاعر حکومت نا گیلمان دا وای چه مخی با اکیڈمی آف ادبیات پاکستان طرفا ورته وظیفه میلاوه دا اوس ډیر موده کیږي چې وظیفه بنده ده او مالی مشکلاتو سره مخامخ ده شاعران او لیکوالان د معاشرې سترګې وي او د فطرت ترجمانان وي معاشره تا دا امن درس ورکوی خو بدقسمتی نا خو پشتنو معاشره که شاعرانو او نورو هنرمندانو تا هغا مقام حاصل نده چه کم مقام دوی حقدار دی په دی بارا که دیوانه شاعر دا خپل معاشره نا گیلا دا سکوی دت لتا جورو کلی توم را لر لاشرا دیوانه که بیا رات لی چی رات لی نشی دیش. هر انسان ډیر خواهشات لري خو دیوانه شاعر د حج کولو غټ خواهش لري وای چې دا ارمان با په زړه کې ګور ته یوسي خو پورا به نشي عیدت هغه چا نه غواړه چې پخپله با عیدت وي او دیوانه ترې ګیلې مه کړه لات ماری د خره عادت وي دیوانم د محبوب د برکتا د زمين د کلام عبادت دې دیوانم د محبوب د برکتا
دیوانا دو مرد پتر دوسا